الله موږ او تاسو په مخ د ځمکه د لږ ساعت او د لږ ټایم دپاره پیدا کړي یو. د هر انسان یو خپل نیټه او خپل تقدیر دی. کله هم چې هغه خپل رزق دنیا کې برابر کړي، که هغه ځوان وي او که هغه بوډا وي، نو خامخا د دې دنیا نه بدلونکی وي. او الله پاک بار بار په قرآن مجید کې دغه کوي ستاسو نیټه او ستاسو ساعت چې کوم ما مقرر کړی دی، یو سیکنډ یو ساعت نه مخکې کېږي او نه رسته کېږي. موږ ټول د دنیا نه تلونکي یو، روان یو. هوښیار انسان هغه دی چې کوم ځای ته انسان په سفر ځي نو لږ مخکې سوچ کوي چې چېرته روان یم، چې هلته کې ماته د څه څیز ضرورت دی. که هغه ځای کې یخني وي نو ځان سره ګرمې جامې والي، څادر واخلي، نور د ژوند د تېرولو د ضروریات سامان چې څه لګي نو هغه ځان سره مخکې نه والي. هسې نه چې داسې خشکې او بیابان یو ځای ته لاړ شم چې بیا ماته دا څیزونه نه میلاویږي. نو هر سړی او هر کس دا سوچ کوي چې چېرته ځم نو چې کم از کم کم ځای کې زما رهایش او کم ځای کې زما پاتې کېدل وي، چې په هغه ځای کې د هغه ټایم د ضرورت سامان ځان سره د مخکې نه والم. داسې کم عقل به ډېر کم وي چې چېرته ځي او خو ته پته وي چې داسې ځای ته ځم چې هلته کې به د دې څیزونو ضرورت راځي او ما ته به بل نه میلاویږي او دغه شانتې روان شي. نو هغه ځان سره خامخا واخلي، ولې دا نه په لاره میلاویږي او نه هلته میلاویږي. نو ضروري څیز دا ده چې زه بیا ځان سره والم. نو خبره مې دا کوله چې زمونږ د ټولو سفر آخرت ته دی. خامخا تلونکي یو مونږ ځو به، نو هلته کې سوچ پکار دی چې هلته کې به ماله څه څیز پکار دی. بعضې څیزونه داسې دي چې دا په لاره هم نه میلاویږي. چې کله د دنیا کې دا سترګې دې پټې شوې نو بس بیا د اعمالو سلسله دې بنده شوه، بیا نیک اعمال دې بند شو، بیا دې هلته کې بس هغه به دې پکار راځي چې کوم دې ځان له په ژوند باندې د مرګ نه مخکې کړي وي. نو زمونږ او ستاسو ټولو سفر آخرت ته دی. دا به کوشش کوو، دا به سوال کوو، د چا نه خو راته پته نه وي. د دې به زمونږ کې جستجو وي چې مطلب هلته کې مونږ کوم ځای ته روان یو چې هغه ځای کې به ما ته د څه څیز ضرورت دی، ماله څه کول پکار دي. هسې نه چې داسې ځای ته ورشم او بیا هلته کې دغه شانتې ناست یم او بیا افسوس کومه د دې چې زه په سفر راتلمه او هلته کې ماله پکار دا و چې د سفر سامان او د کوم ځای ته چې راځم دلته کې ماته د څه څیز ضرورت دی، نو دا ماله ځان سره راوړل پکار و. نو بیا به وروسته موږ ډېر ارمان وکړو. نو موږ ټول په سفر باندې روان یو، تلونکي یو. حدیثو کې راځي مسلمان به داسې ژوند تېروي لکه مسافر چې وي. نو په سفر روان یو، خو چې کوم ځای ته ځو د هغې لږ سټډي وکړو، لږ وګورو چې دا مطلب کوم ځای ته زه روان یم چې هلته کې د څه ضرورت دی، هلته ماله څه کول پکار دي. لکه مثال مې تاسو له درکړه چې یو سړی په سفر ځي نو ځان له مخکې نه کوشش کوي چې کوم څیز په لاره نه میلاویږي هلته نه میلاویږي او زما دې ته ضرورت راځي نو هغه خامخا ځان سره اخلي. دغه شان نه دي. نو موږ به هم وګورو چې موږ خو ټول په سفر باندې روان یو آخرت ته. نو نه داسې څیزونه دي چې دا په لاره بیا هم نه میلاویږي، چې سترګې پټې شي نو بیا نه میلاویږي. او دغه رنګې داسې اعمال دي چې بیا د سترګې پټې شوې او دروازه د اعمالو بنده شوله نو بیا رستو هلته کې څوک درکوي هم نه. الله پاک په قرآن کې ویلي دي چې یوه نیکي څه ده چې دنیا کې در باندې دا مور څومره مهربانه وي او څومره سختې به ځان برداشت کوي او دغه رنګ شپه او ورځ او یخنۍ او ګرمۍ ته نه ګوري او تا له خدمت کوي. په قیامت کې دغه رحیمه مور چې تا باندې بېحده مهربانه ده، دا هم تا له یو نیکي نه درکوي، دا هم تا سره احسان نه کوي. نو هغې ژوند ته به سوچ وکړو، آخرت ته به سوچ وکړو چې زما دا مور چې په ما ډېره مهربانه ده، یوه نیکي راکولو ته ما ته تیاره نه ده، نو زما اولاد به څه پکار راشي او زما به مور څه پکار راشي او پلار به مې څه پکار راشي او ښځه او بچي به مې څه پکار راشي. داسې ژوند د هغې د کولو کوشش شروع کړي چې دا خو ما له پکار نه راځي، ولې داسې ځان سره توخه والمه، داسې ځان سره د سفر سامان والمه چې دا ټول هر څه مې پکار نه راځي او که مې ځان سره واغسته نو هغه به مې پکار راشي.
لدی وجه چې کوم آیات مې لوستو وو الله پاک وی دنیا ته مو ګورئ د دنیا زندګۍ ته مو ګورئ او د دنیا خوشحالو ته مو ګورئ او د عیش او عشرت ته مو ګورئ او د دنیا پیسو ټکو ته مو ګورئ د دې مثال خدا سي دی او الله پیغمبر ته وی وضرب لهم مثل الحیات الدنیا اے پیغمبر او زما حبیبا دیت بیان کا د دنیا دی ژوند مثال څنګه دی کما انزلناه من السماء پشان د هغه باران او د هغه اوبو دی چې الله وی زید اسمان نه راوروما نو فاختلط به نبات الارض نو په دغه باران سره ګور شینکې راوځي ځمکه به زرغونه شي فصلونه پې راوټوکېږي واښه